إياك نستعين الحمد طول صفتنا د الوهیت لله خاص الله لردی رب العالمین پالون کے دے دغ اللہ تربیت کون کے دے دغ اللہ د طول مخلوقات الرحمن عام مہربان دے الرحیم خاص مہربان دے مالک اختیار مند دغ اللہ یوم الدین دو رزد قیامت ایاک خاص تعالی رعے اللہ نعبدو من عبادت کو بہر حالت کی و ایاک او خاص تعالی اے اللہ نستعین منگا امداد وارو بہر حالت کی سورة الفاتحہ کی الحمدللہ کے دعوت اللہ دا توحید اور اللہ دا یوالی وا چه صفات دا علوہیت خاص یو اللہ لردی او اللہ سبحانہ وتعالی سر پدی صفاتو کے سوک شریک نشتا دا دعوہ وا یو دلیل بذکر کو رب العالمین دا کائنات پالون کی تربیت کون کی یو اللہ دے او بید اللہ نبل تربیت کون کی دا عالم نشتا نو الحمدللہ دا صفات دا علوہیت حقدار و مستحکم یو اللہ دے بلسونا دویم دلیل الرحمن الرحیم یو اللہ سبحانہ وتعالی دے چھے پر تمام عالم بانے داغر رحمتون عام دی بلسو دا اللہ پشان رحمان رحیم نشتا نو الحمدللہ صفات علوہیتم خاص اللہ لردی و بید اللہ نا بل چالا یو نبی یو ولی یو جن فرشتے لدہ صفات نشتا مالک یوم الدین اختیار مند دغ اللہ دورز دا فیصلی دورز دا بدلے بید اللہ نا دا قیامت دورز اختیار مند بل سوک نشتا نو چه بید اللہ نا دا قیامت دا ورز اختیار من بل سوک نشتا نو الحمدللہ دا علوہیت دا صفات و حقدار و مستحکم صرف و صرف سوک دے دا دلائل ختم شو دستماویلو دا دلائل و نبات دا دی دلائل و نتیجوی چیزان مقصد دا ورسے نو داغا سمرد دلائلو دا نتیجہ دلائلو دا چی ایاک نعبدو و ایاک نستعین یعنی دعوہ میں امن اللہ پا دی خبر ازا مطمئن شما چی الحمدللہ دا اللہ صفات بل چالا رلش ثابت ہو لے اللہ سبحانہ وتعالی الہ دے حاجت روا دے مشکل کشا دے دا صفات رب العالمین نا علاوہ بل ہجانا ندی ثابت نو چکل میں دا قدشوا نو ایاک نعبدو خاص تالر منگا عبادت کو اے اللہ دا اصل کیوں نعبدو کا خو ایاک بے مقدم کو او دا نحوی و دا معانیو تیدد تقدیم ما حقه التاخیر یفید الحصر والاختصاص دا کم سیس چی حق داوی چی رستوئی کی خطاب یام مخی کو دا حصر پیدا کی حصر دیتا ہوئی چی آٹک بند شفا غزات کی بیدا غزات نے بل چالا ثابت نکی نو ایاک نعبدو مطلب دا نعبد کا منستا عبادت کو خدا احتمال بکیو جستا عبادتوں کو او قبل یو خشین زیارت مولی دو او یو قد بابا مولی دو ناغتم کتا کی نچی ایا کیا مقدم کو نو بجر ڈولی دے لگاس کے خودو چی نا بید اللہ نظر بل جانو متاثر کی خاص تالر عبادت کو من اے اللہ بل چالا نا دا فیدہ دے تقدیم اکڑا عرض دا دے چھے عبادت دا اللہ کو اس دا عبادت پر لغت کے معنی دا ذلت زان کمزور گڑن اے اللہ ایاک نعبد منستا مخد زان کمزور گڑو
او دا دنیا قانون دے چیسان دے چاہتا کمزور کو ورتدیوی جزستا دا جنگ نیم ستا دا مقابلے نیم ز کمزور متزما مدد اوکا نو دا عام سڑی ہم پزڑکی ترس رازی او ستا خیال ساتھی تا سرا مدد کی نو چاچا زان رب تا کمزور کو اللہ بے امداد کی گا نبا کی ایاکا نعبدو اللہ منگتا تزان کمزور کو ستا مخ تزان ذلیل شمارو دارنگ دا عبادت ماند خشوع او خضوع عاجزی او یرا اے اللہ دا ستا دا ذات نکو دا بلچانا یرا نکو نا بلچاتا عاجزی کو نہ دا عبادت تعریف علماء دا سکی الطاعت مع غایت الخضوع تعریف دا عبادت سے شو الطاعت مع غایت الخضوع والتذلل دا اللہ سبحانہ وتعالی خبر منل الطاعت مع غایت الخضوع دا اللہ خبر منل پا انتہائی عاجزے سرا دیر عجزی کے او دا اللہ خبر مانے والتذلل زان کمزوری گنے او دا اللہ عبادت کے علا وفق ما کلف بیہی مع اعتقاد الوہیت المعبود چھ دا اللہ کم حکم دے بس اغیت دی غالا ایخی دا خودی کی دیٹ کی دا خیال کوئے مع اعتقاد الوہیت المعبود الطاعت مع آیت الخضوع والتذلل على وفق ما کلف به مع اعتقاد الوہیت المعبود چی کمزاد تا عجزی کے کمزاد تا جڑا کے دا بستا عقیدہ استا با یقینی چی دا ذات زمان الہ دے دا ذات زمان الہ دے دا میں حاجت سر کون کے دے نمون کا طاعت دا امیروں کو گنا طاعت دا امیر کو طاعت دا پیغمبر علیہ السلام کو یا طاعت دا خپل مشر کو دا مور پلار کو خودی کی زمون دا عقیدہ نہیں چی دا زمون الہ دے دا پیغمبر علیہ السلام خبر ابون منو خدا نووی چی دا زمون الہ دے حاجت روا دے مشکل کشا دے دا خبری نکو دیتا وی عبادت سو خبری بھئی عاجزی تقوی و یرا او عقیدہ دا الوہیت دا رب زما الہ دے دا تزکہ کتا کی گا دا الہ زما حاجت سر کوي زکہ دا ترا مدد شوام دا عام طور باندی اصحاب الباطن او متصوفہ دی دا اللہ عبادت کی او دا اللہ سبحانہ وتعالی الہ امگنی او طاعت دا اللہ نکی خبر دا اللہ نمانی خپل عقل پس روان دے نقش بندیت پس روان دے دا خلقم تنبار دے قبر پرست طبقہ اللہ نمانی اگرچہ بظاہر کی دعوی کی خود اللہ سبحانہ وتعالی ارہ خبر نمانی لکہ شرک رد اللہ کڑے دے دیتا قبر پرست نہ تیاری گی دا ہم دا عبادت پا مزا ندی پویا اہل بدع دا عبادت پا مزا ندی پویا او بدعیان دا عبادت پا مزا پویا ولی ندی دا عبادت یو معنی دا طاعت دا اغزات بمانی ہم دا چاچ عبادت کے نو بدعیان پا دی بدعات زان اللہ تا رسی خدا بدعات دا اللہ دا حکم محالفت تے دا بدعات دا پیغمبر علیہ السلام دا طریقوں مخالفت دے نو سنت نبات پا جمع دعا کی پا دعا کی اللہ یادی خدا سنت نبات پا جمع دعا دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ ندا مڑی پس سلویختی کی کلیز کی دا جمیش پہ خیرات کی عید میلاد النبی کی دا گنی ثواب لیکن طاعت پا کی نشتا دا اللہ او دا اللہ دا پیغمبر دا صحابہ طریقہ ندا نو دید عبادت پا مزن دی پویا ایاکا نعبدو اے اللہ من خاص تا عبادت کو دا بلچا نا عبادت دا اللہ رب العالمین بکو عبادت
دسترګو دے د دسترګو عبادت دا دے چې الله سبحانه وتعالی کم ځای کې منع کړي الته منع شه دې ته ځان متوجه کې مونږ عبادت صرف مونږ او دستوي دا زموږ یو ډېره غټه غلطي ده دا د عبادت غټ اقسام دي خو ټول عبادت پدې کې حصر نه دی سترګو عبادت دا دی چې الله سبحانه وتعالی فرمایي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم دا سترګې په ګناه کې مه استعمالوه تا عبادت دی د سترګو اوس کله چې د انسان مخې ته پردی زنانه تېره شوه او دی ورته بیا ګوري نو الله رب العالمین فرمایي یعلم خائنة الاعین وما تخفي الصدور الله د سترګو په خیانت پوهیږي یو ښځې ته د په دې نیت وکتل چې دای ته لار ورکم یا دا زما مور ده خور مې ده په لار څوک دي د تعارف کتل دي پیژندل په دې دی الله نه رانیسي خو یعلم خائنة الاعین چې ورته دې وکتل د کتو نه پس دې پې سترګې ایسارې کړې په دې دواړو کتو کې الله فرق کولی شي او د سترګو په خیانت باندې رب العالمین پوهیږي وما تخفي الصدور او زړه کې چې د دې ښځې باره کې کم راز او کومه خبره پټه کړه هغه رب العالمین په دې باندې پوهیږي نو د سترګو عبادتونه شروع کړي دې سره به الله حافظي تیزي کړي د بد نظری د ګناه ځایونو ته کتل ممنوع ځایونو ته کتل دې سره د انسان حافظه کمزوري کیږي علم ور سره کمزوري کیږي تقوا په خرابيږي ایاک نعبد الله مون خاص تا عبادت کو سترګې ستاره پر استعمالو دغه سي په دې سترګو باندې قران او سنت ګورا حق به ګورا حق به مطالعه کوا دا د سترګو عبادت دی دارنګ د لاس خپل عبادت دی د خپل عبادت دی د جبه خپل عبادت دی د زړه خپل عبادت دی دا تمام عبادتونه د چا لپاره دي ایاک نعبد اے الله من خاص تا عبادت کو د بل چا نه و ایاک نستعين او اے الله من خاص تا نه مدد غواړو د بل چا نه ګوره نستعين لم مفعول ورلا دویم حذف کو چې مدد د نفس کې غواړو او مفعول چې حذف شدا قاعده ده ان حذف المعمول يوزن بالعموم دا عموم ته اشاره اے الله مون امداد غواړوستانه په هر حالت کې عموم ته اشاره ده تاسو ګورئ مخکې وی عبادت نو دا تخصیص بعد التعمیم ده دا امداد وختل عبادت دی او کنه ده نو په نعبدو کې دا نستعين د نفرود دی کنا ځان له مستقل چې کله وروړي دي ته علم معانی کی راضی دروس البلاغه کې به وای دي ته وی تخصیص بعد التعمیم د عمومي خبره نفس یو سیس خاص کول دا یاد دي د وجه نه چې عبادتونه ډیر دي خود ټولو نه غټ عبادت د الله نه امداد وکړي دي یو خبره ده امداد چې عبادت مشرکان هم کو رکوع الله ته کولا سجدي الله ته کوله تر دې چې طواف هم د الله د پاره کو خو چې کله به تلبیه وین لبیک اللهم لبیک لا شریک الله ستا شریک نشتا خو یو څو نازولی دي غیله تا اختیار ورکړل نو عبادت مشرکانو هم د رب العالمین کو خرامدت شبه الله نه بغیر لات منات غوسه او هبل توي نو زکه وي چې ګوره داسې نه چې سجده الله ته کوما او رستو هم چې رامدد شلو یزوانا داسې نه چې رکوع الله ته کوم خود کم قبر شین بوټي چې وینم نو هغه نه لخت راماتوم او هغه تعظیم کو قبر وینم داغي کانی بزان وام ولته شمه بلوم او شالونه بدلوم نا ایاک نستعين اے الله مونږ به مدد مستانه غواړو په هر حالت کې نو د عبادت نفس استعانت ذکر کو دا ډېر اهم مرتبه ده تاسو ته وګورئ
دا سړی چې اهل حدیث شي الله ورته عقیده نصیب کی دا ډېره غټه خبره ده که زمونږه عقیده د سلفیت نه وه نو زوم توحید کامل صرف د اهل الحدیث دی د یو قبر مالګې بم سټلی یو قبر بم جارو کو په یو قبر باندې بم شالونه غړول په یو قبر باندې بم مالګې سټلی یو قبر باندې بم جاروګانې وخلې سړی له چې الله عقیده ورکړي نو عزت ورته الله محفوظ کړي دا یقیني خبره ده وایي په خبره نو ایاک نستعین مونږه خف علماء لیدل په دې باندې خلکو کتابونه لیکلي دي کتابونه چې د یو ولی توفیل او برکت الله ته مخې ته چې اے الله د دې قبر والا په برکت باندې ما وبخي او کله کله وی اے الله د دې قبر په برکت باندې دستانه امداد غواړم او زما مشکلات حل کړي او بعض خلق دی قبر والا تو وی اے کاکا اے بابا اے شیخا کتا زما دا کار اللہ تا وړاندې کو زما دا کار کیږي وای دا ځکه نه کیږي چې تا الله ته ویلی نه دي ذهن د خبر نه متاثر دی پدې د الله لاک لاک شکر وباسه چې زموږ تاسو ذهن د چانه متاثر دی و ایاک نستعین اے اللہ من خاص تانا امداد غواړو په هر حالت کې میں علماء دی کتابونه لیکلي دي په دې چې وسیله جایز ده په انبیاء باندې په اولیاء باندې او په نیکانو خلقو باندې علماء کتابونه لیکلي دي نو که عقیده مون ته الله نو نصیب کړي زمون قلمونه په دې خبرو باندې استعمالېدل دا د الله یو لوی فضل دی چې الله سړي ته عقیده نصیب کړي د قران او د حدیث د دې قدردار چې د دې عقیدې لپاره بیا بهترین علومو کی چې سړی د دې عقیدې پوره دفاع وکړي و ایاک نستعین الله مون خاص تانه امداد غواړو او ابن عباس رضی الله تعالی عنہ تم پیغمبر علیہ السلام فرمایلو او معاذ رضی الله تعالی عنہ ته فرمایلو اذا استعنت فاستعن بالله کله چې ته امداد غواړې نو امداد صرف او صرف د رب العالمین نه غواړه اذا استعنت فاستعن بالله امداد د یو الله نه غواړه بيد الله نه بل چا نه امداد مه غواړه دا عقیده جوړه کا او یاد ساته الله سره تعلق وجدا دا اصل عبادت وې دي ته چې ته د الله امداد حاصل کی ایاک نعبد و ایاک نستعین شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ قول مدارج السالکین کے علامہ ابن القیم رحمت اللہ علیہ دلتا نقل کرے دے اگر وہی پدی ایاک نستعین کی اللہ دے شرک تمام لارے بند کرے غیر اللہ نے دا مدد وختلو حل لارے بند کرا او مدد خاص زان سراو تڑو چھ امداد کو ان کے بید رب العالمین نبل سب نشتا تا چې کله پته ولګی دا چې امداد صرف رب العالمین زما کولی شي دغه ذات ته ځان ورنږدې کا دغه ذات سره خپل تعلق قوي کا دغه ذات سره خپل محبت برقرار وساته چې کله هم دغه رب نه وخت کې کله هم دغه رب نه سوال کې چې الله رب العالمین ستا سوال قبلي او ستا امداد کوي انبیاء چې څومره دي باغی چې تکلیف راغله دی الله سبحانه و تعالی ته جڑا کړی دا الله دې امداد وکړي و ایاک نستعین مونږه امداد غواړو الله خاص تانا په تمام کارونو کې دا د دې دلیل دی تخصیص دی ته وی چې ایاک نعبد ولا نعبد غیرک و ایاک نستعین لا نستعین غیرک حسر دیتے ہوئی چی ایجاب و صلب دوار صورتو نجوڑ کے امداد خاص تا نوارو بل چانے نوارو عبادت صرف ستا کو اے اللہ دا بل چانے مونگا دا بل چا مونگا عبادت نکو او بل سکستا امداد کولیم نشی زا اکثر دا واقعہ واما پا دی بغداد کی یو درگاہو اگر درگاہ اگر قبر سردر بہترین گیٹ لگے دلو نو خلق باطل دا قبر نه به بچي وختل چاوي مال نارینه اولاد راکا چاوي مال زنانه اولاد راکا اوسم چې پنجاب ته لړ شي دا قبرونه آباد دي خلق په پیسې نو لی یو سو بل سکی نو هلته یو چرسی چرته ولاړو
نو چرسی د الله نه بچی سے د غواړي د چرسی خزنه نه بچی وسو غواړي بس هغه چې د گیټ ته کتري دی هغه چې بابا سره ناشنا گیټ در باندې لګیدل دی کله به په بڑا وامه نو هغه چې خلک ټول دي شوی د دې تل د زیارت د قبر د گیټ هغه قبلي سستګړي دی گیټ وړل چې داسې یو 2 غنټې پس دا مریدان را پاسې دي دي مونږورانو هغه یو ولته یې لکه گیټ څه شو هغه بل ټول وی چې لکه گیټ خو نشته کسانه دې ځای چرسی وړې دراړې دوه هغه سره می دوب نه کړي بس خلک ور په منډه شوی دی او چرسی گیټ په وګړې روان دي یو بازار کې دی هغه چرسی ګرځ کړي دی او ترې ظالما پوره دنیا دې پسره غسته هغه درې دې دا ویسه منډه جوړ کړی دی دې منډه نه داتا خو بابا د دربار نه گیټ راوړل غرقوي دا کار څوک کوي زمون مسلمانانو خو دې داسې چې دی خو د جمعه او د درګاه نه غلا باندې ډېر چل راځي په حاجه د چاله ملمتله نو وتوي چې دې بکی دګې نه دی ډېر ثواب دی جوته ناشته او ویلي دا مې جمعه نه را پټ کړل نو بس چرسیم دغه کار کړل هغه وتوي دا چې چل دی خو یارو وی دا ور ما را پټ کړل نه دی دا خدای بابا مال په خپل را کړل تاسو له بچی درګې مال گیټ راکو کسبت خبره ده نو بابا باندې په اعتراض نه کیږي امخا بابا ده لوی شان ده سر ته شمه بلیږي خو ته غاڼي پراته دي ولې بابا بارک بد وای وا بیان یې سو دا صبر هغه دی الله دې وبخ بابا هو چا لګیټ نشي ورکوله او تاسو الله وبخ چې مال گیټ نشي راکوله تاسو اولاد څنګه درکې مال د خپل زیارت موجود گیټ نشي راکوله تاسو له بے اختیار غایبانه تور اولاد څنګه درکې هغه ډېر زیات ملامت شوی د ناراضه دا وافي نو عرض میں دا کو چې امداد بيد الله نه بل څوک نشي کوله ورکون کې د تمام سيزونو صرف الله سبحانه و تعالی دې بيد الله نه بل څوک ستا امداد نشي کوله نو خپل ځان دغه الله سره وتړه خپل تعلق دغه الله سره برابر کا کله چې الله سره تعلق برابر کو دغه ذات دې بیا امداد کوي الله دې چې زموږ تعلق الله سره دومره قوي شي چې کله موږ ته امداد ضرورت راځي چې الله زموږ امداد کوي یونس علیہ السلام د تیرو په ویخ کې د مئی په خېټه کې دنه په تور شپه کې आवाज وکړ لا اله الا انت اے الله دا تمام کائنات رڼاګانې مې موکتي د تیرو ویخ مې موکتو لا اله پدې تیرو کې دنه هم او د دې تیرو نه بار په دې تمام رڼاګانو کې ستانه بغیر بل څوک د یونس علیه السلام امداد کوونکی نشته دا आवाज د سمندر د ویخ نو کو پر عرش کې رب العالمین واورید او الله سبحانه وتعالى فرمای فنجیناه من الغم فورن می دا ټینشن نخلاص کو مې بر راغه او روي وشتو او د پاسه په کدومونو سره ګنکړه و انبتنا علیه شجره من یقطین د کدومونو په الله سره ګنکړه دغه ځکه الله سبحانه وتعالى یو کمالی نقطه فرمای وکذالک ننجی المؤمنین المؤمنین صيغه د جمع ده او یاد ساته د جمع په صيغه چې الف لام داخل شي دا الف لام استغراقی وي الله فرمای دا تمام مؤمنانو له نجات ورکو کله چې امداد د چانو وغواړي الله نو وغواړي الله سبحانه وتعالى دې زمون په مشکل کې داسې امداد وکي لکه د سیدنا یونس علیه السلام چې کړو الحمد طول صفتنا د اولوہیت لله خاص الله لردی ربی چپالون کې دغه الله العالمین د ټول مخلوقاتو الرحمانی عام مهربان دغه الله په دنیا کې الرحیم خاص مهربان به په آخرت کې مالک اختیارمند دغه الله یوم الدین د ورځې د فیصله ایاک خاص تعالی اے اللہ نعبدو مونگ عبادت کو و ایاک خاص تعالی اے اللہ نستعین مونگ امداد غوڑو پا ہر حالت کی یو قسم ہے سرج الدین ترجمہ کا